بیا چې مې څه خوښ وي هغه وایم. جانانه ستا نه به زه څه خفه یم، په خپل شلیدلي ګریوانه خفه یم. جانانه ستا نه به زه څه خفه یم، په خپل شلیدلي ګریوانه خفه یم. هغه چې ما باندې پروا نه لري خدایه چې ولې پسې زه خفه یم. هغه چې ما باندې پروا نه لري خدایه چې ولې پسې زه خفه یم. اوس ترې واپس ته اخیستو هم نه دی په خپل اوس ته واپس ته اخیستو هم نه دی. زه مې په خپل ورکړي زړه خفه یم. په ښکاره وایم چې هېڅ هم نشته خو ګوره پټ ورپسې ښه خفه یم. په ښکاره وایم چې هېڅ هم نشته خو ګوره پټ ورپسې ښه خفه یم. د ثواب کار دی ښه پوهېږم خو د دوو کسانو په واده خفه یم. د ثواب کار دی ښه پوهېږم خو د دوو کسانو په واده خفه یم. سیره چونکې روایات وي او ضروري وي چې دا وړه شان سیره د عمران ته ډالۍ او بیا د هغې نه پس یو غزل وایم چې نن د خیال او تصور د یو بازار ما راوړی یو سحره د ستا دپاره د ښایست او د فطرت په تار ګنډلې د خلوص او محبت په تار ګنډلې. خوشحالیانې مې د زړه پکې بڼلې د ګلونو نه مې سره پکې بڼلې. خوشحالیانې مې د زړه پکې بڼلې د ګلونو نه مې سره پکې بڼلې. د جهان ټول ښایستونه ورپکې دي، د فطرت بلها رنګونه ورپکې دي. د ققنس د خولې شپېلۍ پکې پرته ده، د طاووس ګوره لکۍ پکې پرته ده. د ققنس د خولې شپېلۍ پکې پرته ده، د طاووس ګوره لکۍ پکې پرته ده. د سپوږمۍ د شپې سپوږمۍ پکې پرته ده. داسې ښکاري چې ګړۍ پکې پرته ده. اورکي پکې غمو غوندې پړقېږي، پتنګان ورته په سر باندې تاویږي. سپین غمي د سپینې پرخې ورپکې دي، د ګلاب د پاڼو کرښې ورپکې دي. مننه. سپین غمي د سپینې پرخې ورپکې دي، د ګلاب د پاڼو کرښې ورپکې دي. ښاپېرۍ د کوه کاپ ورته پسخېږي، د نظمونو ټول اسناپ ورته پسخېږي. سوات پسخېږي او کشمیر ورته پسخېږي. ښایستونه د ټول دیر ورته پسخېږي. مننه. ښایستونه سوات پسخېږي او کشمیر ورته پسخېږي. ښایستونه د ټول دیر ورته پسخېږي. یوه داسې معمه مې در راوړې د ارمان له د عمران له یو سحره مې در راوړې د عمران د زړه ارمان پکې راغونډ دی. یو سحره د ټول جهان پکې راغونډ دی. مننه. شکریه. ډېره مننه. شکریه. غزل وایم درمان صاحب فرمایش باندې د درمان صاحب فرمایش باندې غزل وایم. د پنجې او د لسګون دکانداري ده، د پنجې او د لسګون دکانداري ده. ژوند مې دغه د پرچون دکانداري ده. دغه ماتې ټولې 1000 روپۍ دي، دا د نن او د پرون دکانداري ده. دغه ماتې ټولې 1000 روپۍ دي، دا د نن او د پرون دکانداري ده. یو ګاګ دوه په ټوله ورځ کې چرته راشي، نور د ناستې د سکون دکانداري ده. یو ګاګ دوه په ټوله ورځ کې چرته راشي، نور د ناستې د سکون دکانداري ده. معیشت ته ټول وطن په ټاپو ناسته، یو په ټاپ پکې د خون دکانداري ده. مهرباني. معیشت ته ټول وطن په ټاپو ناسته، یو په ټاپ پکې د خون دکانداري ده. حال به څه وایم جهانه خو بس یاره، سر ځوړنده په زنګون دکانداري ده.